अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुन को सुरेर पख्तूनख्वाना यवजल ब्याद तारिक वईद सलामुना कबूल कई कदरमनो पदी वक्त मंग नासू द पेखवर द खबरियालानो चे कम मरकज दे यानी पेखवर प्रेस क्लब के और तासो पा अंदाजा लगवली चे नन जमंग द प्रोग्राम स्टोर चे कम दे दागी ताल्लुक द खबरियाले सांगे यानी द सहाफत द शुबे सरा दे और जमंग नन स्टोर चे कम दे द दे सिमे यो नामतू सहाफी शख्सियत शमीम शाहिद साहब चे न सिर्फ पदे खिता के बल्कि अफगानिस्तान पाकिस्तान और सुमरा सियासी अड़ी की तीर शिविर पमाजे की दिलता तरगरे चिके में चपी रागली दी द डेरो गठ हुआ क्या तो अगे चशमदीद गवा दी द डेर वाक्यात अगे पखल स्तरगु लिदली कथली दी और जमुन द आज़ाद चिंदा शख्सियत मंगसरा न नास्ते शमीम साहब यो जहान मनना हम पशुला द वफर बोलो मंगसरा द नास्ते किसी हुडीरी दी उस्तादानों के मराज मुंग डेर सीजनों पता रखो चूँकि कतून को तो पता नशे शर्मी शाहिद से पस मंजर सर उस्ताद चिकम आबाई इलाका दर आगे वाले सर कन्फ्यूजन रहे खलक पतियारे की दी चारा सो कोई शमीम से बुनेरे रहे और सो कोई सवाबी वाल रहे तासो रे बुनीर ये सास्ता सो इलाका पर बुनीर की रहा पर सवाबी की रहा मैंने जी मुंबई हो तो शुक्रिया था हुकुम वे बताओ हम रमा कले चिकम ने तो ताले दे आगा पर बुनीर की रहे जमा पैदाइश पदाग कली की शेवे दे को बुनियर की भी शेवे दे तरतम और पूरे माँ सबक पदाख का जय के वेले दे औदातम नरुस तो व्या माँ पन्नी भी किरी की चो सुरत करनल शेर कले हुई नुमा लसम द अलता न कर दे जमंगा दा अलाका दा सीधे जदा बिल्कुल द स्वाभ है मानस के दा तुरबेले ना द उतले न रवाख ला दे गड़ तो तुरुस्तम पूरे दा जमुंग न गिर चा फिर दा और जमुंग दा कोम दा सीधे जमुंगा कोम खदुखेल दे खदुखेल जिकम दे खदुखेल چې نور کومونه چې خود خل سره د خودو بابا رونه چې کوم دي نو پاغي کې یو رزړ بابا دی یو عمر بابا دی یو عثمان بابا دی دا رزړ چې کوم دی دامدار رزړ دا په نامه سره دی دا چا سره نه وکړې یار حسین داګه ترکه دا چې کوم دي ته نو شمیر صاحب دا راته چې تاسو په سبا نه لګا تعارف کوئ نو بنیره کنه سوابيوال نه زما یو بل مسله ده زما مسله دا چې ما لسم هم دلته نو کو بیا د لسم نورو ته ځان جو کالج ته لاړم بیا ځلاړم دی خان دا چې زما دی زینو ته لاړم نو ما به درې میشته سلو میشته تیرولې نو زما له دا ټول زین دا سیو چې لګا دا زما ابایي کړي یو ځل په ډیر اسماعیل خان کې په بس کې دوه کسانو نه غيوي چې نه دا د سوابه دی بل ورته چې نه دا خود منګورې دی دا مسلې ما سره دي زما دا ژوند ډیر زیات منتشر دی مختلف منتشر پاتې شوی دی هر ځای ما وخت تیر کړی دی خو وخت به تیر کړی دی خوشاله وخت به تیر کړی دی تعلیمی سفر تاسو تعلیمی سفر ما چې کله د جانجب کالج ته داخل شو نو زه د میډیکل سټوډنټ وم خو په زنده آباد او مرد آباد کې زمانه میډیکل پاتې شو بیا ما بی ای تحریکونو کې شریک شو بالکل سیاسي تحریک کې د لومبای ورځ نه نو بیا ما بی ای او بی ای کې ما اکنامک سټیټس ته کو اغستو نمبر مې کم یو نو زه ګومل ته لاړم ما وې زه په اکنامکس کې داخله واخلم خو چل ته مې وکړه چې ډیپارټمنټ اف جرنالیزم نو ما غا فارم لري کو زه دنه لاړم او شوکت سم د خدای پاکو بخي هغه ما باندې چې مسکولا سموسه را باندې مخروله او فارم را لمر کو او پاغه سات بیولوجیکل چې ایڈمیټډ نو زما نول مرګ نه دا څنګه دا حادثاتي ته نه بالکل دا زما شوق چې کله تاسو لکه صحافت ډیگری دا ډیرو ما بالکل ډیرو نه غوښته خو بیا موږ خبر شو چې کله تاسو عملی میدان ته رالې نو تاسو سرکاري نوکری اختیار کړې بلکې افسری وته ویل دا خبره سي ده تاسو انفارمیشن ډیپارټمنټ دا وخت کې وکړه روس تم بیا راکړه تاریخ دا ما ال وکړه دا سرکاري نوکری چې کله زه بیروزګار شوم د دې نمخ ما چې کله ما ماستر وکړو نما مسلم کی کارو کو بیا می میڈیکل نیوز کی کارو کو بیا می سیڈا کی کارو کو سیڈا کی جما کار کو نو پتہ کرو کہ اپارچونٹیز رہ لو تو نیوی کی ز نیوی تا لاڑ نیوی کی ما ارس کلیئر کڑو خود بد مرغا غی ز ما بان سری ریزرویشن لو گل نو زے واپس کر بیا درا لما بیا ما فرنٹیر فورس جوائن کرو فرنٹیر فورس نو سے بے روزگار شو چکل ز بے روزگار شو نو ما کمیشن تے اپلائی کڑا او اگے کی پاغرو کہ ما کمیشن کوالیفائی کو چکل ز پنیشن کیو
د نیشن بیورو چی بوما نو ما جاین کو خو ما نیشن پرې نه خو ځکه چې ما ته پته و چې دې کې زه نیټ جسټ کېږم نو ما تقریبا یو نیم دوه کاله پس بیا ما استعفا ورکړه ملګری خبر شي چیر په جرنلزم د ریټایرمنت نرستو ایس مرات نشته نو هغه ریټایرمنت په کیسه رشته ده او ریټایرمنت ای وی چې ریټایرمنت نرستو سپنشن منشن نشته نو زما غملګری خپه شي زنه مخه زما مجبس مطلب چې سو اخو اخو پتا سو منه آیا تاسو مطمئنی خوشاله دا دون غټ سفر په صحافت د خپل جاب نه د خپل پیشن ډیر زیات مطمئنی د دې باوجود چې زه ډیرو ادارو چې کوم دنو ډیر وخت نه برداشت کړی سوخ پس هغه ماته وی چر وجه دا چې بس زما غا زه ارزه کی هغه خپل ذهن زما ایڈجسٹ کیږي تاسو په دې وخت کې هم لګ مونږ ته چې تاسو د ریټایرمنت وخت ته تاسو سم کار کوي لګیا د درې ادارو سره کار کوي لګیا چت دا سینه لګ ذهن کې راشي چیر اوس کې ستا آرام وخت یا خدا سي چې تاسو تسلی کیږي په دې صحافت کې خوشحالم زما د زړه نظام چې مانه زړه یو ډېر غټ غبار لري شو دین سب د ریکله چې تاسو عملی دنیا کې وخت کې خودون لازمی خبردار ټول فیصلې به تاسو خپل نه وي تاسو مشران اوس لکه سرکاري نوکری ته ملاو شو زم چې کم کلتور دی نو چې سرکاري نوکری ملاو شي که تاسو غټ کارو یار سرکاري نوکری وګي تاسو چې پر خودو د مشران تر څه دباو نو چې را تاسو کې خلک سرکاري نوکری پسې راځي او تاسو پر خودو تاریخ زما اندازه دار چې ما ته خپل نیکو او خپل پلار او خپل ترون صرف پیسې راکړي دي هغه زمانه دا تاسو نه لري چې ته کم سبق وای او سنه تر لسم پورې زما مشر تر چې کوم دی اوس هم ژوند دی کریم بابا زه هغه سکول تر اوسه ما او هغه ماترم زموږ رشتہ دار جنید سیم د پاکتی وبخي نو هغه سره ملاو کړم هغه ته دلته دی راغلی هغه وی ښه نو دغه ما سره هغه راغلی تر سکوله پورې بیا کالج ته زه چې تلم نو زما پلار ډېره خبره ده کاروباري او هغه نو هغه منګورې ته به ډېر زیاته راته نو زه چې لومبي ورځو کې لاړم نو زه هغه سره پاتې کېدم هغه به هلته کې یو کمره وای یا به هوټل کې نه تاسو باندې سره داسې بندیزونه نه وي کړي چې یاره نه دا ځکه چې ډېر موده لکه ته نن ډېر لرې نه د شل کاله مخکې خلکو په دې پوهېدم نه هم خلک چې بې چاته بې چې زه په اخبار کې کار کوم یا په ټیټ کاره بچاره خلک په صحافت نه پوهېده او په هغه وخت کې بیا تاسو بیا د ژوند فیصله کوله نو دې کې تاسو زما یو تره دی هغه اوس ترو هغه اوس مړ دی نو هغه چې کله خبر شو چې ما جرنلزم کې داخله واغسته او صحافت کې داخله واغسته نو هغه ماته وي د اخبار والو خو ډېر خراب ژوند دی دوی سره خو په جیب کې پیسې دي دوی خو تنخواګانې ډېرې کمې نو هغه ماته ویلي وي چې دا خو ښه دی ونه کړو یو څه بل څه کار به یې کړو څه سرکاري نوکري به یې کړو دا یو هغه نو ما ورته وایم نه کاکا جی زما شوق دی زما شوق دی چې دلې څه لیکلو کوم څه دې ووایم څه د خلکو سره ایکسچینج کوم او د هغې تاریخ یو غټه وجه درته بله خبره کوم چې کله ما د انفارمیشن کې اسسټنټ ډایرکټر پوسټ ما جاین کړو نو ډېر ښه پوسټ و او ډېر د عزت پوسټ و خو چې ما هلته وکتو نو هلته کریټیو کار نو ما هغې ته وایي ته چې نوکرۍ له نیم راغلی ما ورته وایم زه خو غواړم چې زه څه ولیکم نو په دې بنیاد باندې زما په استفا کې غټه وجه دا وه او ټیک دغه د استفا اکرام الله جان صاحب د خدای وبخي هغه زما بیا په بیک ډیټ کې زما استفا منظوره کړې وه خو هغه چې څنګه راغ نو څه لږ ورځې په ما ورته وایم اکرام صاحب زه دا کار نشم کولی نو هغه زما هغه استفا درې څلور میاشتو لپاره ځانډولې وه زه به کله کله چې داسې په هفته کې به لاړم ما کار پرېښ ما کار پرېښ
یو درې سلور میاشتې پس هغه بیا ماته ټلیفون وکړو چې زوس او دغه داسې وجه دا وه چې مونږ د حکومت خلاف جلوس ایستو د جلوس قیادت ما کړ نو هغه چې ما قیادت وکړو نو هغه په اخبار کې هم راغی تصویرونو کې هم راغی نو دغه نه د قیادت خبر وکړ نو د چې کوم د صحافیانو تحریکونه دي یا نور چې کوم د انساني حقوق هغې سره هم تاسو لګیا یې اوس هم ستړی کوئ لګیا یې د پی ایف یو جی چې کوم دی تاسو سره ودی پاتې شي د پېښور پرستب سو سو تیرې مشري هم کړې ده خیبر یونین هم کړې ده اوس هم دغه تحریکونو کې شامل دی اوس هم زه د پی ایف یو جی اگر بدقسمت نه پی ایف یو جی ډېر تقسیم شوې ده څلور پنځو ګروپ دي نو زه په کوم د یو ګروپ مشر یم وفاق وړاندې زه خیبر یونین کې سیکٹری هم پاتې شوی یم صدر هم پاتې شوی یم د مرکزی پی ایف یو جی کې زه نائب صدر هم څو څو ځله پاتې شوی یم اسسټنٹ سیکٹری هم پاتې شوی یم سیکٹری جنرل هم پاتې شوی یم د سیب ما ساؤتھ ایشیا فری میڈیا ایسوسیشن چې کوم دی د سارک ممبر کنٹریز زه د هغې صوبائی صدر هم پاتې شوی یم د بشری حقوقو چې کوم تحریکونه پاتې شوی یم د هیومن رائټس کمیشن آف پاکستان ممبر هم د لیبرل فورم ممبر پاتې شوی یم داسې نور د پاک افغان زمونږ یو پاک افغان فرینډشپ مونږ جوړ کړو ډېر پخوا نو سلیم اکبر زما صدر او زه سیکٹری وم نو دا زمونږ یو دا د دې علاوه زه د باچا خان ټرسټ ممبر وم خان عبدالولی خان دی خدای وبخښي زه هغه ممبر جوړ کړم هغه وایي چې په صحافیانو له طرفه دی به شي په مرکز کې څه نمایندګي ده په مرکز کې زه پی ایف یو جی کې دغه وم دا شان د لیبرل فورم مرکزی صدر پاتې شوی ما جی ها دا مختلف ګن اړخیز دا دوم رحالي ګوډي شوی نو تاسو څنګه تر سره کړی دی دا بار خزان دونه جوور کار دے لستړې کار دے بیا پای کې بیا دا تحریکونه د صحافیانو تحریکونه چلول بیا د بشري حقوقو تحریکونه سره نور ګران کار یره ګران خو خبره ده چې موږ سوغخته چې سوشي څه بدلون راشي چې څه بدلون راشي سدل د خلکو کې اویرنس راشي سد دي تاسو دې دوم رستړې وکړې را دوم رپ کړو نو راسي نو څه فائدې وګړه څه بده ډېر فائدې هډي رکړې دي ها فائدې خو به درځه دا ومه چې کم از کم د صحافت او میدان کې ډېر صحافیانو ته کم نه تقریبا کتا شو ګورې نو څو خو د وخت بد سر بدلونو راغې خو په خوا د صحافیانو تنخواګانې ډېرې کمې وي او د صحافیانو له بچا تنخام نه ورکونه خو موږ چې میدان ته رالو دی پیښور پرس کلب چې کله په 89 کې صدر شوم نو موږ داسې طریقه جوړه کړه چې موږ به د پرس کلب او یونین دا دواړه استعمالولو او د کارکنانو چې کوم حقونه هغه به ماغستو بل د صحافت د لارې چې کوم لګه تاسو چې شوق وکنه که سرکاري افسرې وي نوکري وي خلک په غلا را ناستې بس تنخواه خلک ورته زه ولاکو بیا تاسو چې رما کې دغه شوق مې چېرې زه څه بدلون راولم لیکلو سره وینا سره دې سره هغه سیس کې معاشرې ته یا پښتنو سیمې ته تاسو ورکړي دي هغې په نیز باندې څه بدلون دي د صحافتي دنیا نه بهر یاره زما اندازه ده چې صحافت تر ډېره حده کړي دي خو دا ده چې زمونږ پښتانه که تاسو وګورئ که نه نو دا اوس هم چې کوم دی نو هغه انقلاب پسې منډه وایي دی مطلب هغه سیاسي شعور په یو طرف ته شته او په بل طرف ته نشته شته ورته زه ځکه دا وایم چې که تاسو وګورئ نو په دې فروری په دې الیکشن کې د خلکو فیصله چې کوم وه نو هغه د قوتونو خلاف بالکل دا خبره دا ځواب چې دا یو غلامي نشته ځین هغه بند نه دی لکه دا خلکو مطلب چې د مظلوم سره په صرف د مظلومیت په بنیاد باندې هغه صرف دا وکړه چې دا سړی په جیل کې دی او دا هغه د پارټي سره مرسته وکړه عمران خان نو زه دا وایم چې عمران خان نو زه دا وایم چې ټیک ته د عمران خان او د سیاسي نظریې سره یا د سیاسي پالیسو سره زه بالکل خلاف یم خدای او علامت ته چې خدای او علامت کوم دي ذهني طور پښتانه دي پښتانه د مظلوم ملګری دي او پښتانه چې کوم دي نو د مقتدر قوتونو خلاف او مطلب ډیر د پی ټی آی یا د عمران خان علاوه که موږ ماضی ته ملاړ شو نو هغې کې لکه هر تحریکونه چې کوم راغلي هغه د ډېر پښتنو د دې سیمې نه زه کله کله دې ملګرو ته خبر کوم چې په دې 70s کې چې کله دلته کې د پاکستان پیپلز پارټۍ حکومت
شهید ذوالفقار علی بھٹو پرائم منسٹر نو دا اغه دلته کې په دې صبح کې د سیاسي ګوندونو سره نیف سره بیا ان ڈی پی شو بیا د شن جماعت اسلامی شو یا جی ای شو نو هغه سره رویه خنوا نو چې دلته کې وکاله زمونږ په دې کالجونو کې پاغره د یونینونو نو چې په کالجونو کې با الیکشن شو نو 70% په دابه د پیپلز پارټی اگینست بدی کے پیخور یونیورسٹی ہوا بدی کے خیبر میڈیکل کالج ہو بدی کے خیبر لا کالج ہو دا گھٹ گھٹ دی کہ انجینئرنگ خیبر انجینئرنگ کالج بھی اور تباہ کر سکے دا وہ جانتیب کالج ہو نثار شہید نوشیرہ کالج ہو ظہیر شہید دا تانے کالج ہو دا رم یو دغو دا یونین نمون مردان کالج ہو دا با ٹور چکمون دا با دا آغا وقت دا حکمران پټه خلاف دا تحریکونه یو مرکز او تحریکونه یو مرکز سمز خبر نور هم پاتې هم سه وړې شاند مې وخت قدر مون کوم کو یو وړې شاند ما خو بیا واپس تاسو د پښتون کتونکو بیا هر کله پروگرام روان دی سوري پښتونخوا شمیم صاحب مون سره ناز شمیم صاحب تاسو د دمین مخ کې خبره کوله تحریکونو تاسو وایي چې را تاسو دې انقلاب نوم ورکو چې انقلابیان دي یا بدلون راولي یا د یو خاص قوت یا د نظریه زیریا سر دې دي چیر پای کې بندي دي څنګه چې په پنجاب کې په سند کې چې هم دې تا کوي یو مختلف چودریانو د وډیرګانو کمرانی خو ډیر خلک دې ته په منفي انداز کې ګوري اې دا و چې را د پښتانه چې کوم دې په دا په خلا رانه کې نو دا چې کوم دې نو لکه دې چې نوې څه څه تحریک راشي لکه زه پتاوسته مثال درکم هغه ټول سیزن مونږ خو کشران یو تاسو مونږ په کتابونو کې دې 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 ته غدي تاسو په خپل کې دې چې د افغان جنگ شروع کېدو نو هغه تحریک د پاره هم دلته لکه پیسې خرج کړې ډالر خرج کړې دي پښتانه راوچو شو کله چې هغه تر مجاهدین ورکړې شو کله رس آیا دا منفی طرف ته هم زیات تر نه دتی دی لکه ټیک دی یو انقلاب یو بدلون د پاره خلک دا استعمال شي هم دی د دې وجه تاسو نه غنئ دا بالکل زه زګور زه خدا عوام چې د پښتنو خلاف استعماری قوتونه چې موږ ورته وایو یا ورته موږ انویډرز وایو یا ورته موږ جارح قوتونه وایو دا به شتل راغلی دي او د دې مذهب کارت استعمال کړی زه په خپل ځان یو کتاب لیکم ما تقریبا اخیری مرحله او هغه کتاب زش ما شروع کړ د محمود غزنوی نه چې محمود غزنوی هم راغه او د استعمار په شکل کې هغه بیا دلته کې د مذهب په شکل کې او هغه بیا دلته بادشاه شو هغه دلته کې پښتانه الان کې کورد هغه په کوم کورد دا چې نور چې کوم مغل بادشاهان رالو هغه ځان سره مذهبي خلک راوستو او پښتنو ته دلته کې جمعات ته ونیسو دلته کې ممبر ونیسو او پښتانه دوکه هم دغه شان اگزیکټلی که تاسو وګورئ په افغان جنگ کې د مذهب کارت ډیر زیات استعمال شوی دی او د مذهب کارت یوازې د پښتنو خلاف نه دی شوی د مذهب کارت بیا داسې شو چې د یو بل خلاف شو کاغه د افغان مجاهدینو استادانو او کاغه د افغان مجاهدینو مخالفینو نو د ټولو د یو بل خلاف د مذهب کارت دلته کې استعمال کو او تر اوسه استعمالي دي و سم تاسو ګورئ لکه اوس دا آیا د پښتنو کمزوري نه ده چې په هر نارا په هر आवाज چې چاو ته هغه خلک په خپل کې بیم وته وغه کې په ځان ته منډه وي لګي خپل سوچ فکر شعور د عوام څخه ما هو تاسو دوه خبرې وکړي ما تاسو ته وی چې یو د پښتنو د مظلوم د आवाज باندې ډیر زر را پاسي ټیک شو لکه څنګه چې په دې الیکشن کې منګو کاته دز په 1979 کې چې کله دسمبر 79 کې دی رالو روسیان رالو دلته رالو نو دلته کې پروپاګاندا دومره زیاته شو دا کیسه راته شمې ست تاسو دا ټول سيزونه کتري و سر روان دا سورې حالات څنګه جوړ شو 79 نمخ کې حالات چې کله روسیان رالو شي یو 79 کې چې کله روسیان رالو کنه نو د افغانستان سره زمونږ د پاکستان چې کوم د رسنو یا د میډیا چې کوم رابطې دا خټ شو موږ به د افغانستان خبرونه چې کوم دې ناغه با بی بی سی نه اوریدو یا د وایس اف امریکا نه اوریدو یا ریډیو تهران نه اوریدو دلته کې او کدا ریډیو انډیا براغه ریډیو کابل براغه نو هغه کې به
فلکچویشن نه صحیح اوب صحیح نشوري دي یو دغه میډیا دلته کې دا سر کړو چې دای ویلی چې په افغانستان کې ډیر زیات حالات خراب دي زه تاسو یو خبره کوم پړوم بي ځل باندې چې دا رنگ ور کړو چې ته روسيان ناغلي دي او ډیر ظلم کوي او ډیر ظلم مسلمانانو او پښتنو رو زمنګ مذهب تم خطر ده زمنګ کلتور تم خطر ده زمنګ معاشري تم خطر ده دا پروپاګاندا بالکل ریډیو په ذریعہ وکی دا بالکل د ریډیو په ذریعہ وکی دا دا د پنجاب د میډیا په ذریعہ کې دا دل جماعت اسلامی خپل چکم دین رسالې او مجلې شروع کړې وي دل دغه نور مذهبي تنظیمونه چکو او خپل مجلې وي دا ټول پروپاګاندا زه یو خبر کوم د افغانستان په جګړه کې پړومبي ځلبان یو مشاهد حسین سیب تلو کابل ته خو اغا چکم دین په جاس کې تلو په جاس کې راغله بیا دا غین ورستو پړومبي ځلبان ما او رحیم الله صاحب د خدای په کوم وخت مونږ دواړه تلو مونږ دواړه تلو چې مونږ واپس رالو نو مونږ چکم دل د کیسونه لیکل شروع کړو دا دا رقم مو خبره ده دا د 87 خبره ده خا خا دا د 87 خبره ده واتی ایم زه په فرنٹیر پوسټ کوم هغه په مسلم کوم جی جی نو چې مونږ هلته کې لاړو مونږ دلته کې هغه آن کو دے کا حالو خلکو سره مارکی وکړي خلک ولې دو نو چې مونږ دلته کرالو خلکو داسې دي نو دا غین رسته بیا څو ته تاسو دا غین چور څو تاسو دا غین چور داو چې پروپاګاندا زیاته وه حقیقت بالکل بل شانی الته لکه دوی بداوی چې روسیان راغلي دي روسیان چې کوم دي نو خلکو سره ظلم کوي خلک وجني د خلکو بی عزتۍ کوي جماعتونه ورانه داسې نه داسې نه زه به تاسو یو خبر وکم په دغه ورځ کې مونږ د خوست والیمو اغا بیا د ډاکټر نجیب صاحب په کابینه کې وزیر هم پاتې شو رشید وزیری صاحب زاغه سره ملاو شو هغه ورځ کې ما ورته وزیر صاحب حقیقت سره هغه ماته چې ویدر ته یو کیسه وکم یو کیسه دا چې زه والی وم نو زما په ایریا کې روسیانو په یو کور چاپه والی و ویدا یو وی بیا دا غنه یو ورځ وړاندې یا بل دوه ورځ وړاندې منګه د کلی اردو ورته وی ملټری وی دا یو میټینګ وی پاره کې روسي جنرال وی چې دا واحد یار چې کوم دی نو دې رانیسو او دې وای نو غرغره کوي نو هغه وی چې ما دا دغه کوته نو ما ورته دغه کو ما راغو د میټینګ نو دې ما راغو وی ما ورته چې تاسو کې چې ته د افغان کلچر کې او په افغان دن معاملو کې مداخله کوي تا ته چا وی چې تر کور دغه کوه چاپوا او ته چا وی لیچ پلان کې و غرغره کوم پلان کې نو هغه وی چې ما دا خبره ما خام وکړه او سار ز ډیر جات تشویش کوم چې ته کده د روس حکومت ته د روس مستر ډیر جات ملاتړ دی یوه په دې کې زه د کور کې چمن اوږي کې ګرځې ته او د دغه روسی جیب را دن نشو وی چې را دن نشو مې ما سره ما وی چې به زراغه د استاد به سره د تابوږي او چې هغه څنګه د جیب د کوشن وی دا غد نه داسي سره کته کړو راغه او ما ته وی چې ما ما ته ما پیو ک کني زم ما کورٹ مارشل کیږي ما کورٹ مارشل کیږي ما بالکل وا وایلیشن کړی سره دا پر ویډیو نو سخت ما وایلیشن کړی ما د افغان سیستم وایلیشن کړی ما جاته کړی می بیا ما ځان سره کینو بیا مرزا کوي بیا مر تر ریټن وی کوي جنا دا بالکل لږ موږ غلط خبره لکه پروپاګاندا زیات شي او بیا پروپاګاندا ډیر تاسو څنګه خبر وکړه چې لکه حالت دا تصویر ټیک ټاپ دې یو خبر تارګوید یو خبر دا جی جی چې پړومبور ده کې چې کلا د ترکۍ سیب انقلاب راغې د فیض الله امین سیب راغې یاد به پر کاربر سیب راغې په دغه دوران کې چوکي جګړه و او جګړه کې چې کوم دینو ریوړې نشي ویل شي کېده خلک یو بل ویل په دې کې زیات شي دوړ ورته دیم زیاتې کړي دي هغه هم کړي او هغه دې طرف زیات ځکه چې هغه حکمرانان دا یو خبر زکه زور ورمو بالکل زور ورمو قوت مو ور سره نو هغه لږ زیاتې ډیر زیات کړي دي دل دن به کم شوی خو زه داوا مې چې افغان وار کې چې کوم مجاهدینو یا طالبان دا د بل په لاس وهنه د بل په روزنه د بل په مالی مرسته باندې د افغانستان تباه کړي دی افغانستان ته افغانستان چې نن لوټي لوټي دی نو دام د دې بارنه لاس وهنه پیسې مرستا تر بیا خلک زه یو خبرو کوم چې کوششونه ډیر زیات شي نو ببر کارمل نه راوخل بیا ډیر پالیسي ډیر په صحیح لار روانه وي او خصوصا شهید ډاکټر نجیب شهید ورته ځکه وامه چې ډیر بیګناه وجل شي ډیر زیات هغه دی قوم د پاره ملت د پاره ډیر سکړي ډیر په زیاتی ډیر په زور وجل شي
داغه ماته ورزوي چې زه هر درجه کوشش کوم چې پاکستان سره مې خروغه جوړ شو د دې تصدیق ماته بیا نصر الله بابر سپ کړو وزیر داخله شو چې کله وزیر داخله هغه ماته ویلو چې منګ په نوي کې چې کله غلام اسحاق خان په 6 اگست 1990 کې د بنظیر بټوډ باندې حکومت ډیزالو کړ هغه ماته ویل چې موږ داغه نه 2 ورځې وړاندې د ډاکټر نجیب سره په تفاهم ته رسیدلو مونږ یو اګریمنت کوو ته کنفدریشن او په دغه ورځو کې زه تا ته ووایم چې په سلورم باندې زه کابل نه راغلم د دریم یا په دویم باندې زما د ډاکټر صاحب سره یو ډېر اوږد میټینګ شو او په هغه کې هغه ماته هر څه ویلي چې موږ غواړو چې موږ سوله مو او دا دې طرف ته دا سوچ او فکر او دا د بنظیر بټو سره دا سوچ او فکر بنظیر بټو ډیر دا کشالی خط به کو او بس را دا شو او ګند دین وړاندې کتاب څه خیال کړی یو واقع شو په 89 کې دای دل دکی په جلال آباد حمله کړی و حمید ګل په واقع دای سای چیپ او په دغه برید کې پاکستان ډیر زیات راکټ او میزایل په جلال آباد ورو په دغه حمله ناکام شو نو بیا دغه نورستو په یو پروګرام کې یو تقریب کې امیر ګل صاحب چې په کار درې چې حکومت د کشمیر پاک خپل پالیسی وځه کی نو بنظیر بټو ورته وي چې جنرال صاحب پالیسی خو ته جوړه پالیسی خو په پوه جوړي حکومت ته به دي حکومت په باغې اپروول کوي عمل درآمد و پته کوي خو یو خبره مې واره د ورته په میټینګ کې یو خبره مې واره چې پاکستان ګرو تازه تازه شکست خوړل دي په جلال آباد کې نو په دې هم لږ سوچ وکړي او دا غینه پس بیا معاملې خراب شو وسه پورا تر اوسه پورې خراب وسه پورې خراب دا شمیر صاحب لکه تاسو په خپل د دغه بدلون تاسو وایي جره کم حالات او د اتی ایم پیړې نه مخ کې نه صدا سے سوچ او د مجاهدین او د جهاد او راکې سي پیسي نه وي بیا ماحول جوړ کړې شو زمون خلک د بهر نه خلک راوځي شو دا تیر جره او غټ هوت تعالی به شکست ورکو هغه ټایم کې به چې کم دی ولی بابا وي ولی خان بابا چیرې دا جهاد نه دا فساد دی دا هغه خبره چا ورې دن کنه هغه د جذبات تاسو هغه پروپاګاندا دونه اوچت شي وو چې بس خلک لګي او چلته ظلم دی او راځي جهاد کوي تاسو ته وي چې نو درته یو واقع هوا افغان مهاجرین نو او افغان مجاهدین دی د ولی خانو یا د باچا خانو یا د وشند نور ملت پالا گندونو مشرانو خبره اوریدو ته تیار نه کله چې ډاکټر نجیب صاحب د ملی مصالحتی پالیسی اعلان وکړو د روسی پوجونه لاړ ولی خان چې کوم نو د حکمتیار سره ملاو شو خزیفه او حکمتیار سره سوخ ملاو شو د شپې په یو بجه په دې یونیورسيټي ټاون کې د مومن خان صاحب د بنگلې خوا کې یو دفتر دا د حکمتیار صاحب دفتر او حکمتیار صاحب دا شرط چې ولی خان و یک یو وزیر راځي یو ډرایور به ور سره جی جی بل څوک په دې ځان سره نه راولي او د شپې په یو بجه به راځي ځکه چې دا دلته نور خلک خبر نشي جی جی دا ملاقات شو او په دې ملاقات کې ورته ولی خان ویلو چې ډاکټر نجیب وایي چې راشي په خپلو کې کینې چې تاسو کې څوک باچا شو څاغه ته اقتدار ورکړه تاسو راشي د پیښور نه په جمع راشي زه درته اقتدار کړم حکمتیار صاحب مسترد کړی دا یو په دغه ورځو کې چې کله د جنیوا معاهده وشوه او بیا د روسي قوتونه لاړو نو صرف درې ګوندونو یو د پیر ګیلانی صاحب مهاجي ملي اسلامي یو د پروفیسر مجددي صاحب جبن جاتی ملي یو د محمدي صاحب حرکت ملي اسلامی افغانستان د درې ګوندونو بالکل د ولی خان سره رابطه کړې وي ما ورېدل چې رباني صاحب سره ملاقات شي زما په خاطر چې زما جسمره درک دین د مذهب هغه چې کم دغه هغه دون زور ورو چې چا لګه د امن خبر نه شو کولی یا د عقل او شعور خبر چا نه اوري نه تاسو ګورئ نه خودکش حمله دا اوس د خودکش شروع دي کنه په خوانه شروع دي تاسو یو کینو کې چې ما به د خودکش خلاف تل خبر وکړ کنه خلک به ته کافر په هغه وخت دا اوس هم په هغه وخت هم چې ما دا بند تاسو لږه کوي نو ما به ډیر خلکو ویا ماته وي چې دا خو ته دغه کوي ما د مولا نه وي زمونږ په دې صدر کې یو مولا صاحب دی عالم صاحب دی ما ته وینا وی پیدایي حملې په اسلام کې شته
ما ورتي تما تو خایا او داغه پروپاګاندي او داغه بالکل داغه پروپاګاندي او چکم خشا کی جوړه دا زمغه غدا داتا سوز ګور نه سری دوی سر مته زمون په کم جماعت کې نه راشي زمون په کم مدرسه کې نه راشي زمون په کم امام بارګه کې نه راشي زمون په کم سکول او په کم مکتب او په کم سرکاري دفتر او کم سکیورټي دفتر کې نه راشي تم سره خبرې نورم پاتې مو سره بیا وړه شاند مې وخت قدر مونږ ته کو واپس راځو وړه شاند ما قدر من کو تو بیا هر کله شمیم صاحب سره ناز شمیم صاحب په مانه وختي په ابتدایي کې ير شو تاسو را نوم چې کم دره شمیم اکثر دا لکه ډیر خلک کنفیوز کیږي تاسو یو پیرا واقعا بیان کړو چې اکثر ډیر راځي چې شمیم په دا سړی دې کرا خزه دا دا واقعا مخ ته راځي مالا دا رمانی کوي خو مالا جی جی محمد شمیم زما خپل نوم دی جی جی بیا په کالج کې ملګرو چې کوم نه شمیم شاید کو هم هم خپل ځپو ډیرو خلکو کم بار نه تاسو یو پیرو غالبا خبره کولی شو کې آی ته پته نه و بار ټلیفون لاغه جره غا شوی سو شو یا دا خبره به څه واقعي دا راغلی کنه دا بنجیر بوتوس سه براتلا ها په 91 کې چې کله وزیر اعظم نه و جی جی په خور ایئرپورټ کې منګوم تلو جرنالستانو نو ډیر خلکو نو دال د ناواد را شویم کو چھوڑ دی شویم نو زمونږ یو مشره دا اوس مړه د خدای پاک دی وبخي هغې ما ته وویل ستا نوم به بیا واخلي زه ورځم زه ورځه ټیک شو نو هغه بیا لاړه نو هغه بیا ما هغې ورته وویل چې یار شمیم کوچور د هغه وره نو هغه فوجي ورته وویل اوته چلی گئی اوته چلی گئی کجی کا نو په دې نوم باندې به خامخا کړي بس فائدې هم زیاتې دي نقصان هم زیاتې دي او یو وار یو بل واقع درته وایم چې موږ د طالبانو تیر حکومت نو موږ په یونیسف والا بوتلو د پولیو ویکسینیشن موږ څلور کسانو عمل خټکو عبدالرحمن نثار خان د موږ څلور کسان غي بوتلو کابل چې موږ تورخم تلاړو تورخم کې ګاډي درې څلور راغلي هغه یو ګاډي ته پردې هغه یونیسف والا مشر چې کوم هغه ګیر چاپېره کاته هغه موږ هغه میزبان چې کوم هغه نه تپوس کوي موږ تاسو سره یو لیډ یو د تاسو سره تقریباً ویزٹس بھی ڈیر زیادہ کری بازی بازی ملکوں نے درے درے سلور سلور زیادہ کری خاص سلویخ کم سلویخ تھی دو سلویخ تھی دا ملکوں نے دی دا د واپس پر دا د خطرې صورت ته تلاش پر سیمه کې چې کله بیا دوباره د طرح غری ته پرات لا افغانستان کې چې کوم بیا اپریشن شو د امریکا او تاسو دا ټول سیزن په خپل ته دی او ځم په خاطر د ملکونو خبرم کوله د ټول نه زیات تګ رستاز افغانستان ته شوی ټول نه زیات دا خو ډیر زیات دی هغه تاسو وو بنیر صاحب ته دومره نه دی رسونه جره زمان دا زره چې یو وخت دا سو چې زبا دا د تریان مې کې جګړه و په دې کابل کې جی جی او تریان مې کې زپا اورو کې ډچ ویلا یو ټلی ویژن دا جرمني جی ما باغي سره کار کوم زب روزانه تل روزانه با روزانه تقریبا دو دونی می میاشتې زو روزانه بدی کې با هارډلی ما یو دوا یا درې ورځې چوټي کړی نور به زو روزانه تل نه نه په کابل کې نه نه په جلال آباد ته دی کیمپ لاته ها جی ها دی کیمپ له بزت له ما ډای چوری له ما روزانه یو ریپورت جوړه ما زو ما یو د اسلام آباد یو ملګرو سره نو مونږ به تلو روزانه ها ها او دغه دې پر صحافتي سفر کې داسې ملک جاتا او تیاری تاسو خوښ شوی د افغانستان ایسو خو تاسو خپل جذباتي تړون نه افغانستان سره د نه علاوه چې ډیر د بار ټول نه زیات خوښ چې کومو فرانس ته فرانس ډیر پرم نه خلک ته ډیر خپل ملک ته او زور ته سلور زله ته نو فرانس وی ډیر زیات خوښ ته ګرځېدل هم پکې او په اسلامي ملکونو کې ترکی ډیر خوښ ته ها جی ها ترکی تم درې زله ته لیم سوین سه په دې دومره غټ صحافتي سفر کې بیا کوم حالات د اتیاي مې پیړې چې کومه چپاوا د اپریشن او تر اخته چې څنګه لمبېدا لګیا
پای کې تاسو صحافت کړه افغانستان ته تک را تک پرې خطه کې بیا د دویم درېم چا پراله ټول ترګر چرته یره ترخه بزله کې نه راغلی چې افغانستان ته زمو یاد دادي واقعیت خو ډیر شوی دی یره ترخه هم راغلی ده یره ترخه هم مطلب چې ظاهر خبره ته یو سخت ته دا چې کوم موږ دی کې ناشو په 22 دسمبر 2009 کې په دې باندې خودکش بریت شو تاسو هم په پرسپ کې ټارګټ زوما ټارګټ زوما د خوش قسمتای نه پاغه رزو کله کله دخل کو تاسو چې د اقبال ریاست کاوی بچ کړم ما فرمان لاله دوړ حاجی خان موږ د الیکشن ورځې د نور کله بزلت بجې سار دل تک نه استم پاغه رز باندې موږ غلط تلو هغه بیمارو نو هغه موږ ته چې ما زوینن کور کې دغه کور ډیر لږ حاجی خان او نن وتا سم سره کاوس کې بنے رہا دی ګیر ته ما هغه د توبیا د سپ افغانستان کې بیا چې د افغان وار په وخت کې راغله باقي کوم په ما بریټ شوی دی ها باقي کې په 2014 کې په ما یو بریټ شوی دی په کوم ځای په کابل کې ها جی خوشحال خان مینه ورته وي او هغه کې زبط شو ما او باقي کې کوو یو طالب وچلو ها جی ها هغه زه تختول ها ټیک شو او بیا دغه شان کور کې را باندې دلته درې سلور بریده شي دي په خور کې حاجی دا د سمرخلو جګړه ما چې وخت تاسو ته یاد کړل نه 89 نو دی له کورج لم زته لوم حاجی خان ال دکې مونږ چې کوم ځای کې ولاړو نو بده کې جاجو نه راغی نو مونږ یو بلډینګ ته ورته ده شو روان بلډینګ مونږ کې ودرو دي په هغه بلډینګ په بل غړ باندې دماکه شو او چې دماکه شو نو مونږ بیا یو بنري دي ډوړي یو سات پس مو چوکا ته نو ټول ډوړو ښه نو دا موږ چې ته دغه یاره تر خنا راغلی چې بس دا سه شرمول دي دا کې بازار وخت دي نه ما دا کور به ګول دي د کور نو راتا میرمن بیا بیا وی چې مزه او بس دا تاسو ته خطر ده بس بس کا او تاسو نه منې کې ما به دا بس پر نه منې ما دا ما جون دي ما مطلب چې او بس مرګ یو زل دي راځي او کله کله وجدا سي دا واقعو شو نو فلار وراله چې کوم دین ټوپک راولې هم نو دا غد یاره به مغه ټوپک واغسته خو ما به مې مال ټوپک چل سر چرته راځي نو هغه به مې کې خو بیا ته یې سب لګه دړکی هو د دې چې بریدو نه علاوه دړکی هم داسي یو بل منګه ورې دې چې تاسو کوم آزاد طبیعت ته داسي چې کوم مقتدر قوتونه دي زورور قوتونه دي دا غي په پالیسو باندې تاسو ټکونه لګوي دا یې سره اختلاف کوي صحافت هم کوئی رپورٹنگ کم داغی عکس کاری گران کار نه چت دڑکی مڑکی او دا بیلنس بالکل کله کله سړی مطلب چې کله کله سوچو کې کنه حقیقت دا دی چې د ریاست سره د ریاستی دارو سره جنگ چې کوم نه ډیر کران دي خو ما خو جنگ نه کوم دغه یو سیاسي یو صاحب تاسو خود نه کوله یا د صحیح یا د غلط ما زه خو سم دا ومه چې منګه دا زچ سوم دا صحیح دی او دا ریاستی دا مطلب دا چې د اختلاف مقصد دار خودنه کول دي صحیح لار ته راغلی زه کله کله خلکو ته چې زما به شان پاکستاني او په دنیا کې ون پیدا نشي زه د ملک او قوم خېګړه وم ما نه پاسپورتونه دي او ما چرته د افغانستان سفر بغیر د پاسپورت نه ریکړ حاضر اره پیرامې ځان ته پاسپورت کې ویزه لګو قانوني کاروي نه بیا تلې ما دا یو به ما خبردار چې ما تر ټولو وړاندې دي په 1959 کې ما ته جرمنی والا ایزای لمرا کړو حاجی خان او ما بس دلته بدلته دیرا ش پناه ما بس دلته راغلی و زکه چې فاغر وې په ما باندې سول ایم پی او یو کیس او زه به د حکومت ډیر ځک تنګول روزانه به په عدالت کې لا نو دا غي په بنیاد باندې هغه ته پته لګیدل او مالې ایزای لمرا وایو دا غي نورستو په 2008 کې زما په سویډن کې مکمل مایګریشن شو سره د مېرمنې سره د وایو ٹھیک شو لانړی ولی وجه دا و چې ما ته د خپل ملک او د دې پوره ډیر زیات ده ما غا د سویډن د خبر ته کوم چې هغه ما په فرمایش کړم ما ته معشوم وي چې کچر بار لاړ شو نو خو دې کې دلته کې موږ ته هر وخت ته نو زه لاړ مال ته کې ما اپلای وکړه او هغه تقریبا په یو دوه میاشتې کې مکمل سویډن کې ما هر څه
بیرازا بیام لانړی بیام لانړی بچره بیا د ما سو چې لکه د ملک قوم سموما ما وی چې خبر ده چې زم لاړ شم نو دلته کې आवाज بسو پورته دا مطلب چې موږ ناکامی کړ کنه مطلب زم ما ناکامی شو تختم وګړه تختم وګړه دا حالات هم څنګه پیس کړی خامخا داسې خلک به مقتدر قوتونه ستاسو قلم ستاسو आवाज او په بد لګي هغه خلکو سره تاسو بیا څنګه معاملات اغیم دغه یاره بس معاملات دی اوس دی اوسنی وخت کې تاسو ګوري کنه چې دا اوس کوم حالات بدلون شو زمان دا دا چې دا 2014 سوال لسم نه زه دا چې تاسو ورته مقتدر قوتونه وای زه دا غي د لښ نه بارم داغی کسا پروگرامی داغی کسا پریس کانفرنس یاغی کسا نه داغی سے کم پریس ریلیز تس تس تقسیم امن چوتے پتورا پانا کے پتورا پانا کے ہاں او ما زر دیس تغنیش تے جو بالکل زو مس خوش تھیم کار کولش نہ نہ بغیر ہاں سب چرتے تے پیغام میں غم تر کڑے چ سمے سے پتہ سے لگ گئی خو اگے تو پتہ پتہ جی چ دا نہ نہ شیو دا سڑے چ کم دا امن شیو دی دڑکیم شیو دی او تر دې پوری چې د اوچتې دو خبرم شوې ده خو خبر ده سره چې ما چرته غداری نه کړم ما خبره کړې ده اغي ته هم دا پته را اغي ته هم دا پته ما خبره کړې ده ما بالکل خبره په هر فورم کړې ده په انټرنیشنل میم کړې ده په لوکل میم کړې ده او سیاسي کې میم کړې ده په صحافتي کې میم کړې ده خو خبر ده سره چې ما چرته د ملک سودانه نه سودانه غداری نه کړې ما خبره غړ ثبوت ته شوم سر کنه چې دا د ودری دونه را دغه ملکونو د تماخې علاوه دې چاته ژوند جواګ ته راولې شو تاسو بیا را لیا خپل خړ پړ په خبر کې ډیر شو بس ما زه د ګور ز کله کله ز خبر کوم زه به تا په بنیر کې کنه او لوي شه په یو د بل ځای کې دا په خبر نه دې سر میډیا ته ته زه جره دې په خوا د موټر وین و کنه او زه به جره دې نو خان را وړم کنه زه ما دا جوړه ده شه یا به دل دای جاز کرالو او دا جاز ور دي کوټ نه راوړې کنه نو ما ودا جوړ تاسو ته په خبر بس دشه پری خبر نه بالکل نشم کړم دومره ځوان شمه سودا سه واقعات یو خدا صحافتي د چا غتا سو ته وسه پوری یاد وي اخم کې دشي بد کې دشي دا سه یادګاری لمحات یا دا سه واقعات کا دل ترا کې دي بهر را کې دي صحافتي ذمہ دارو کې را کې دي تاسو سه وسه پوری یاد دا بعد دا سه واقعات دي سړي په ژوند باندې ډیر سرات پری باسي یره زه دا یو خبر وکم چې زه په نهم کې مجمع یو فلم کتل دهکان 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 د پښتو فلم دا هغه فلم په ما تر اوسه پورې ډیر زیات اثرات دي هغه یو مزدوري یو غریب زمیداری همسایه مطلب موږ ته باغوان وایي باغو ظلم کوي بس هغه چې کوم دی کنه چاغه فلم ما وګورم دا غي نورسته زما بالکل د ژوند بالکل بدل شي تیر د ظلم خلاف د ظلم خلاف زه بالکل جوړا نشم سوق ماشوم په جوړا نشم کوي سوق مزدوري په غمن ظلم کیږي نه نشم کوي سوق ملزمي هغه پولیس وای غره کوم مداخلت کوم ځان دولي تا کار دي سروال سره نشته بس ملزم دی دوی د عدالت ته زه دا نشم برداشت کوم ٹھیک تو فلم کل کل جنگ جھگڑے کو پیسہ خبر نہ اس دا دے ستا سو والے سسا سو بزار چ کم دے ڈیر جذباتی ہے خبر دا کوئی ستا سو ظلم نشم برداشت او کو چا سر میں ظلم کڑے ہوئی کنا نو بیا رات تب سب دستی احساس کی چرد ہما زیاتے ہو کو بیا ما خوشی دا کڑے جے ڈیر خلق نو معافی نہ ہوتی تلم والا معذرت مرتا کڑے نو سب د پښتنو د اسونه بدلونونه راغري ترګري چپی د شدت پسندي سیاسي بدلونونه سو ګورې زمون د سیمې د پښتنو د خیبر پښتونخوا مستقبل سو ګورې او څه کم سیاسي اړې غړې ده پدې کې خو منګه نقصان کو لګي یو کنه څه فائدہ ملایي زه خو ډیر زیات مایوس شوم ټیک ته مطلب چې منګه دې پر کتا سو کا ته د مظلوم په حق کې منګه راوتی خو په کاردار دې دې سر مونږ د خپل حق ته پاروم راوي منګه د خپل مستقبل لپاره سوچو زموږ بدقسمتي دار چې پښتانه د خپل مستقبل لپاره د خپل خو مستقبل لپاره بالکل سوچ نه کوي بس ورس تیر کا چیر او ټیو خره مزدوري او هغه دغه بس आवाज او بس چغه و زنده باد مرد آباد خبر خط خو سبا موږ سره فکر نشته
مګر دا تر اوسه پر موږ نه ځان پیژندو نه خپل دشمن پیژندو بس جذبات باندې په جذبات لاندې من ټول عمر د جذبات او کتا سو شو ګوري دنیا کم راته لنن کشمیر کې څه حال دی کشمیر کې بجلی درې روپو تر کو دې شو په موږ باندې په 5 روپې پیدا منګې پیدا کو ټول نه زیاته بجلی موږ پیدا کو موږ باندې په 5 روپې خرڅېږي اوړه موږ ته چې کوم ته پنجاب چې کله ضرورت شي را پریږي دی راته او چې کله ضرورت نه بندي کړه باندې उम्मीद हालात मायूस कुंदी چین سے خبر نور لکول غواڑی او تا خبر زمنگ پ دے ارمان پاتے شو چار استا سر جون دا او سگدی جہ تے صحابتی سفر دے دیر کسی غور خمس چو کے پروگرام وقت خدم دو والا رہے یوزل بیال سر دیر زیادہ من تدرمن کو تو کو تا سوار دو شم شاید سے کوشش کو شرائی دا جون دا جدی جہ صحابتی سفر س اڑخن تا سرا شریک کو ہجوم کے وسط پروگرام وقت میں دو والا دے اجازت بکوڑو دا اللہ پامن